बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। زه د پرایمري ګورنمنت ګرلز پرایمري سکول ټیغک یو ټیچر خبرې کوم. په دې باراني موسم دی اوس نن سبا نو موږ ته ډېر زیات تکلیف دی ځکه چې زموږ د سکول دا بلډینګ راغورځېږي او د دې نه لاندې تقریبا 250 یا کم بیش واړه ناستې فی الحال دا سبق تعلیم حاصلوي. نو که ټیچر یي او بکس یي وغیره نور فیسلیټیز یي خو مسله ټوله د بلډینګ ده. نو بلډینګ نشته دی چې مونږ واړه کم ځای کېنو او دې وړو ته ډېره زیاته خطره ده چې د دې بلډینګ دا حال دی چې دا اوبه رابهیږي. اوبه یې اغستې خطرناک بلډینګ دی، پوخانی عمارت دی چې دا ختم شوی دی. اوبه یې ټول اغستې او د دې د بجلۍ شاټ پکې دی چې کم ځای کې اوبه دي هغه ځای کې د چت سره سره بجلي شاټ ورکوي. نو دا خطره ده دې ماشومانو ته. دلته کې کمیونټي والا او والدین دا شکایت راځي راوړي په ګیټ کې ولاړې چې زموږ ماشومانو ته خطره ده، تاسو د بلډینګ غور وکئ. نو موږ به سبق ووایو نو د بلډینګ خو زموږ نشو غور کولی چې بلډینګ دې له جوړ کړو که سبق ووایو. دا زموږ کار نه دی. زمون کار د دې سبق ته او دې مخې ته سفر کول دي. نور کار د حکومت ته او زمون سره دا مسلې ډېرې درپېښ دي. که حکومت زمون سره دا ایجوکیشن اداره تعاون وکړي دا بلډینګ وویني او د دې څه خامخا مخې ته څه زمون مدد وکړي نو ډېره به ښه وي. زمون سره دلته کې په دې سکول کې تقریبا 6 کلاسونه سبق وایي، نرسري او اول دویم دریم څلورم پنځمه پورې. دا د پنځم درجې پورې ماشومان راځي تعلیم حاصلوي. خو زموږ سره په عمارت کې 3 کمرې دي او دا نور واړه تاسو ته به ښکاري چې په دې برنډو کې ناست دي د سبق وایي او په دې برنډو کې د دې باران په وجه باندې او د دې بلډینګ د خراب حالات په وجه باندې زموږ سره دا واړه ډېر په تکلیف ناست دي او ځای هم نشته. د اوبو په وجه باندې هم دې ته ډېر تکلیف دی او خطره ورته هم ده. که زموږ سره په دې کې لکه ایجوکیشن اداره تعاون وکړي ځکه چې مخکې هم موږ د دې حالات لیږلي دي خو څه ایکشن پې چا نه دی اخیستی. چې زموږ دا مسلې تاسو وینئ چې دلته د بجلۍ دا سټیبلایزر چې پروت دی دا د دې نه چې څومره بجلي کړې ده د ګرمیانو په وجه باندې په د سکول کې د بجلۍ د کمي په وجه باندې سټیبلایزر لګېدلی دی. خو د دې بلډینګ او د دې اوبو په وجه باندې په دې کې شاټ وي نو موږ دې له ګوتې نشو وروړی. د باران په ورځ باندې ماشومانو ته د دیوال نه د ستنو نه د دې بجلۍ ډېره زیاته خطره د ماشومانو له شاټ ورکوي. زموږ ګټه مسله ده که موږ د دې نه دا ماشومان بچاو شي او موږ ته مسلې رانه شي نو ډېره زیاته به ښه وي. چې یو بله مسله په دې کمره کې اوس تاسو وینئ چې دا مخکې دا پلستر د دې نه رابطاو شو په دې ماشومانو باندې. نو الله پاک ماشومان خو دې موږ لرې کړل دا خو بیا چې کله موږ میډیا له ورکړو دا ریکارډ نو هغوی فوجیان راغلل او دې له د دې طرف نه پلستر ورکړو عرضي پلستر. نو د هغې په مقصد دا نه و چې دا به بچ شي ځکه چې دې ته له پاس نه اوبه اخیستې دي. دې کې دا پخوانی عمارت دی، دې کې سیمټ نشته، اوس ټوله شګه ده. هغې بیا اوبه اخیستې دي او لاندې په دې ماشومانو باندې اوبو دا څاڅکي کېږي او دې ماشومانو د کېناستو زموږ سره ځای نشته او خطره هم ده کېدی شي چې دا راولوېږي ځکه چې د دې سیخ چې دی هغه ختم شوی دی. په دې کې سیخ نشته دی خو بس دغه لږ شانته دغه غواړي دا بخته ضرور رالوېږي. چتر تاریخ او موږ پکې یریږو اوبه پکې هم راځي موږ له دې څخه ډېر یریږو. دا واړه یریږو اوس په موږ باندې چتر تاو نشي یریږو. موږ دا خبرې حکومت او د ایجوکیشن ډپارټمنټس ته لیږل غواړو، رسول غواړو چې زموږ سره کلاسز ډېر دي او عمارت کې زموږ سره 3 کمرې دي. په دې وجه تاسو وینئ چې په دې برنډو کې واړه ناست دي او تعلیمي ماحول چې دی هغه ډسټرب دی د شور د لاسه. د دې نه زیاته مسله د بلډینګ ده. که زموږ د بلډینګ دا مسله حل شي او په دې وړو نه پکې جدا جدا کلاسز جوړ شي نو موږ به
ډیر زیات دا واړه او دا کمیونټي او دا کل او منګه به ډیر زیات خوشاله شو، یو ښه تعلیمي اداره به جوړه شي.